ځيب د خاندان د خلکو دغه فیصله ده چې مونږ درنه نه کوو مونږ خپل مړی کور ته وړو په دغه خبره باندې د ریحان ځيب مړی شې ده هغه د سکاوټ د مخ نه هم را چوت کو وس بای پاس باندې کله چې د غاړې ته دی ورور شې ده امبولانس نو سابقه صوبای وزیر انور ځيب خان سره د ورکران وراله امبولانس یې ودراو چې مونږ مړی چاله نه ورکو مونږ درنه کوو خو بیا د خاندان خلکو ویل چې مونږ درنه نه کوو مونږ خپل مړی شې ده کور ته وړو نو دلته چې کوم ورکران دي کارکران دي هغه مشتعل دي هغوی د ډانګو په لاس باندې دي نو اوس دا فیصله وشوه چې د ښار بازار چوکه پورې چې دی مونږ ځو امبولانس بلته بیو نو هلته به فیصله کوو خو یو ځل بیا ووایم چې د ریحان ځيب د خاندان د خلکو دغه فیصله ده چې مونږ درنه نه کوو مونږ خپل مړی چې دی هغه نه د کالونۍ مخې ته ږدو نه د سکاوټس مخې ته ږدو نه په بازار کې ږدو مونږ خپل مړی چې دی خپل کور ته رسو خو صوبایي وزیر انور ځيب خان سابقه هغه راغلی سره د ورکرانو اوس هغوی مخکې دي او امبولانس چې دی هغه پسې شاته دی نو ګورو چې دغه اوس په ښار بازار کې درنه ورکوي که نه دوی ورسا چې دي د هغو خبره منل کېږي او دا مړی چې دی دوی خپل کور ته وړي یو ځل بیا کتونکو تاسو ته ووایو چې د ریحان ځيب کومه واقعه چې مخې ته راغلې دردناکه پېښه ده ریحان ځيب د عمران خان ورکر و دغه سپایي و په مختلف عهدو باندې پاتې شوی و او عمران خان ته هم ډیر زیات نږدې و واحد ریحان ځيب و چې دا به عمران خان صاحب په نوم باندې پیژندو نو ریحان ځيب چې دی هغه ته ټیکټ نه و میلاو شوی خو هغه بیا هم د عمران خان په نامه باندې د عمران خان د وژن دپاره د باجوړ این اټ نه او دغه شان پیکې نه هغه امیدوار و خپل سیاسي چې کومې هلې ځلې وي هغه یې دوامداره ساتلې وي د روزانه په بنیاد باندې به هغه پروګرامونه کول او ریحان ځيب نن یو پروګرام ته صدیق آباد پاټک دې علاقو ته راغلی و چې دغلته د نامعلومه خلکو لخوا په ډزو باندې ووژلی شو د ریحان ځيب سره درې نور ملګري چې دي هغه هم زخمیان شوي ولې د هغوی حالات چې دی هغه روغتون یې ښودلی کېږي د ریحان ځيب یو ملګری چې دی هغه پېښور ته هم ولېږلی شو هدې سره ریحان ځيب چې دی هغه سا ورکړه په هډکواټر هسپتال ښار کې او د هغه مړی چې دی بیا د سول کالونۍ مخې ته او دغه شان د باجوړ سکاوټس مخې ته راوړلی شو خو د هغوی خاندان دغه فیصله وکړله چې مونږ خپلې مړی چې دی هغه دلته نه پرېږدو مونږ درنه نه کوو نو اوس چې کله دوی ښار بازار ته رانږدې شو نو صوبایي وزیر انور ځيب خان سره د ورکرانو راورسېدو او هغوی دغه وینا کوي چې مونږ به ریحان ځيب مړی چې دی دا به په ښار چوو کې ږدو او مونږ درنه ورکوو نو اوس مخکې ګورو چې دوی دا مړی چې دی د ورساو خبره مني که نه د انور ځيب خان سابقه صوبایي وزیر دغه خبرې ته ترجیح ورکوي چې دوی مړی په ښار بازار کې کېږي او درنه ورکوي او بل طرف ته صوبایي وزیر انور ځيب خان دا هم وایي چې مونږ د درې ورځو دپاره الیکشن کمپین چې دی هم چې دی ورځ په ورځ بدامني سیوا کېږي دوی ټارګټ کېږي زمونږ خلک مري نو مونږ به دغه فیصله هم دې ته هم ګورو چې الیکشن چې دی هغه دې معطل کړلی شي
دا وخت کې د ریحانزیب چې کوم لاس دی هغه کور ته منتقل کیږي. دا د ښار بازار مین چوک دی او په مین چوک کې خلک چې کوم دی هغه راټول شوی دی ډېر زیات او رش دی. ایمبولینس ته چې کوم دی د تلو لاره هم نه میلاوېږي دلته. نو دا رش دی د ښار بازار مین چوک دی. پورتا منتقل کیږي او دلته ایمبولینس لپاره کومه لاره ده هغه ورته نه ورکوي خلک. Yeah.
Thank you.
زيب تكم لاش وغا بورتا دخلكم دخار بازار دمين چوك و يمكن تاس بغوري جي دخلكم غرطة عداد راغلي دخل